دلتراغلی مشران زوانان سبنجیری زمون خوندے تولو تدفلو دفتل السلام قوم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ستاسو ایمان تا سلام قوم ستاسو نن تا سلام قوم ستاسو غیرت تا سلام قوم او صرف یہ زنہ در تکوم دا ای پی ایس شہید مشرومان تاسو تنن سلام قوی دا کوئیٹے شہید وکیلان نن تاسو تا سلام قوی دا فاٹا شہید مشران تاسو تنن سلام قوی دا فاٹا شہید مشرومان تاسو تنن سلام قوی اگا مشران روحونا نن یوبل پسنگل سروہی زما استا وینا آغا خلق بے قدر اکڑے ندا زما استا پوینا نگ ترہ ولڑ شوی دی زما استا پوینا غیرت کوی آغا بھائی اوبر سروائی چھ ما در تویلی نبو چھ پشتون کم بے ننگا ندے یو آور از بدا دے وینے تا پوس کوی آغا غیر ترہ ولڑ یہ آو آو سیو مرکے پسڑا ویل چھ ما تا انصاف رہ کئی خپلا زوانی تا با اور ور پورے کو چھ تا تا انصاف نگو دا خپل زان با پیٹرول در تا دوڑا کچھ زخپلا پشتنا مور و خورتا انصاف نگو وارا دگے خبر ہم ممتا شڑا رہا ہستا چنن تر آگلے اسٹیج تا اسٹیج تا مجبور اشملی اور انو دیر واضح پیغام دے زمونگ لخوا ہم او دا کالیا لخوا ہم دائی چکو میں پروچ کے بھی اگا دیر من پی دے نن ہم زائی پر زائی کرفی لگے دلوے او خلق یہ مانے کڑی بھی بیا ہم پزرگنوں خلق راغلل او کالیا چیلنج در کوم دس کالیا چیلنج در کوم یو منک تا پارا ہم پا باران سے تا کسان ادرا واخبل اگر پا کم بنیاد درے گی بیغر اطوب سا بنیاد ویچے دائی با ادرے گی بیننگی سا بنیاد ویچے دائی با ادرے گی باران تا دا چے باران تا ادرے دلی دی دا تا ننگ میدان دے دا تا غیرت میدان دے ستا پلار ہم دا سے خلق نشد را ہونے پو اللہ ماویل گناہ باوشی کنی دا اخبر شہید اطلانو دا روحونو دا پارا موچہ کرسے کے ناولی وائی چہ کرسے یشی وائی خالی اگا راغلی دی اگا تا سوینی دالتا روحونا دی دالتا دا مظلومانو روح دی دالتا مظلومانو وجود دی ما تا ستا دیگی پادار تا ما کال اول بینی وی چہ ککلا دا یو غریب سنا تا سرا پکر وخوڑ بیا با دا اخبر لیٹم بم قوت پادر تا لگی چ نشتا تا دا غریب سینہ دا دا با تا تسنس کمی تا بمنے تا دا حق بمنے چا در طویل دل تا خبر سوک وکی چا مونگ دا چا ہم نئی خلاف نو دا فوج خلاف یو نو دا ادارو خلاف چا ظلم کبھی خلاف یو چا ظلم کبھی خلاف یو قوم ہر ظالم اگا کا طالب دے کا گھٹ دے کا بیٹ دے کا من کمیٹی دے کا یہ سائیدہ کا غیر مائیدہ کا غیر فوج دے خلاف یہ جو جہ تو کم ظلم کری سم مطلب دستا ستا سم مطلب دے جب مرگونو بادا تم کم ستا نام چانشا خستے دا ایمائی او دا ایسائی نام خستل دوئی وجب القتل گناش مرولو پا ڈاڑے درتا خنم پویار یہ درتا غلم
دومره لیوانه شوه وی پختون تا پا مرگونو یره ولو یا پا مرگون استا پلار مالش یره ولو او دلتا دلتا یہ جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے واجی ہے یہ جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے واجی ہے یہ جو دہشت کرتی ہے اس کے پیچھے واجی ہے یہ جو مارا ماری ہے اس کے پیچھے واجی ہے یہ جو مارا ماری ہے اس کے پیچھے واجی ہے یہ جو طالب کرتی ہے اس کے پیچھے واجی ہے یہ جو طالب کرتی ہے اس کے پیچھے واجی ہے دا اے اے دا گلونا پمانا پدا اولسی وڑنگوا چپ نظر نشی پشتنو ستاسو نن دے نظر نشی بولا اے چپ اتفاق سوئی تاسو کنا بیا پچی پشتونو لاتے ہو سکونا کنزل بچی اتفاق مو دے شربت دی تاسو چپ اتفاق وئی تاسو چپ اتفاق وئی ستا اتلان ستا مشران بڑے دل چاہ تا پوست نہ کہو چاہ اتفاق مو وکڑ بیا چیف افر مسٹاف دا ناکیب کوہ تر آگائی دا دا خپلوالی دا چتا سور سر شکیلی دا سندا چا دوی شخلق تی کنی دوا میاشتے اول خون دا غا خلقو دا ستاسو دا اتفاق تے دا اتحاد دے وی دوی اس چه کم کارو نکوی دا بیا پخواک اول ولی دتا دا پتا نوا چه دا ننگی علیکم بیارا پاسی بیا بیا مخنوی نامو دویل چه ها غلال بادشاہ چه ده ده پارا کشمیر تا تو دولو مری ده ده فرز که غیه نده ماف کرده نو آمو لس بیس ماف کرده بی درشتیا دی لاز پور تا که سکلشتا ده ده یو مظلوم آیا ده آغه زنانا چک سورو داغ تپوس کول دراو دا انڈی ایس ایجنٹی دا قدا کام ایجنٹی دا یہ جو دہشت کرتی ہے او تو آئے ایجنٹان یہ مونگ ایجنٹان یو خدا کام ایجنٹان یو دا پشتونو ایجنٹان یو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ زیادہ واقعی دی زبا کمہ در تیدا ہوں لاپتہ افراد بندے دوئی سو اکڑل پا میسنگ پرسن بندے تا دوئی سو اکڑل تا امین دے چلا سنکشے پوٹوگوانا خستی دی دا غپوئے گی چے سور سر روان دی او صرف پا دوہ گنٹیک چے دوہ زورا کسانو لسٹونا را غلی دی دا امین دے ما مجبورا وی چار وقت را روانی بی دا پلارونا دا سپینگیری ما مجبورا وی چار وقت را روان بی زوانانو حمد وکئی زوانانو حمد وکئی او بیائی دیگی میسنگ پرسن اول خو کاروبار پی کبی او زن زن را خلاصی جی دوم را ظلمون پی کبی نن هم رفیولا کاکڑ تا سو دیر پیلن ساری اکال را تا وکو ملی زمانگی او کلیوال را خلاص شو کلی ونیشوی دی اگنا چه تا پوز کبی چه سنگ یه جوری اگوا ایمان تفتیش مکو اگویل غویل ویلی چرپ ویچی ٹول خلق یو منٹ ویلی ٹول خلق ناستوی دائی را پاسی وغگونا ونسی دوم ری خلق لیون ستاسو پشتانو ورونی لیونی کرل ستاسو پلاران لیونی دی من دی دا لیونی دی دا دلتر آگلی دی
تاس ٹول ہن یوی تمرا ظلم تمرا زیاتی خو اے یو مثال در کام پو والا تاریخ رتھو گو ویدہ زرمانو کچا راکھو پکر آچائی شی دوی چھ مڑے بوکو دا مڑی پلاش پہ روپی آخستے تا چنگیز خان پا تاریخ کے رتھو گو ریکھ دست شبی بی دست خو چنگیز خان ندی کری دست خو والا کو خان ندی کری مڑی اکڑی دی وہ پا مڑو پلاشنو کے پیسے ندی آخستے دوی پلاشنو پیسے آخستے دلتا ہر سوک زیر اطلل دا پشتون پا خواب را بے بادام نی جوڑا کلا ولی چھ دوی ویل چھ پشتون کام بے اتفاقہ دے بس چھ سپے کرو و بزید مونگ بے اتفاقہ نیو ویوا خبرہ ویوا خبرہ بلا واضحا ویوا خبرہ بلا واضحا کہو دا پی ٹی ایم سرا چھ سوک ملا تڑکی اگا پا کلک شی عدلتا دا غیب پا تحفظ با کمپرمائز نکا ودا ودا وکی اگا کنر دے و کشد دا مونگ پر امن یو خدا پر امنا مظاہر تک اچھا لا سراوت چھتا ہو بیا پہ پتہ سراو لگی لی پہ میدانو دا سا ہم دا دلتا اس دوئی سا کبھی دوئی خلق حراسا کبھی چھر پی ٹی ایم تمام ورزی اگا مکوی دا سدا سدا زمون کسان یونی ول صادق یو نیو عارف وزیر یو نیو بیائے پرون رحیم نیو لیو دا کسان دوئے رسا گوی چھتا سوبا دا کار نکوئی زمانان دی آغا سوا یا آغا کال ہم نکوی چھ ماتا تکلیف رس دلی آغا وای امان خودی تا تیاریو دا جسا کوی دیتا من تیاریو تا سوبا ٹول تیارو سر زمانانو آغا خون دے مو حملہ سنا پر تکلی دی چھ مون ہم دے دکر بانے تا تیاری پرونام کمران خان چکو میں وجنہ شویدہ پر پینڈائی کے دا کمران خان چکو میں وجنہ شویدہ آگے مونک تفتیش بارو چاہ ہم وجلے دے مونک بے تفتیش بارو اور یہاں خبر پشتنو روانور خو مو ادالت تراؤلو اس دا چاہ نمبر دے احسان اللہ احسان راوڑے بے ادالت تبے راوڑے چاہم پشتنو ظلم کرے دیا کہ مونگ نہ پریک دو کدا ادالت تا انصاف بھی بیا پا ما تا ہم انصاف رکھوی کدا سپیشل تا سوک آسانو دا پارا سوی بیا مونگ دا ادالت ہم نہ منو بھا سکا احسان اللہ احسان نباد احسان اللہ احسان نباد پا بیا دا چاہ نمبر بھی صوفی محمد جرنل مشرف راوڑے بھائے قاتلان مونگ نپرگ دو یا بدا احساس ورکوے چھ دا ملک دا ہر چاہ دے دا پشتون ہم دے دا سندھی ہم دے دا بلوچی ہم دے دا پنجابی ہم یا بدا واضح ہوئی کتا انصاف نکوے چھ دا سو کسان ہو دے اگا سو کسان بھی ہم پرزا ہو اگا نمت دادا بجلے پڑک پا دوئی وہ مولی دلو شمون تندر یو ہوتا اے دا تندر والے را گئی دا تندر ویلی چھ پا مزکا ہم یو تندر آچک سوے دے پاشتین دا تندر دا والار تندر با دا ہر ظالم و بدار نا انصاف آخلی دا دلازو نا اپشے با بند کوئی مزید ظلم نہ ہوگا پشتین گناہ شروع دی بلالو بسدہ دا بدمنے دا وجہ ستا کاروبار ختم شو دا لوئی دا پیشور خار دوم دا لوئی خار صرف دا خار دا خلق اس رتنا پورا کبین اور یہ سب پرڈکشن گستا ستا کرخانے ستا میرانشا ستا باڑا دا ٹول تا بشوی دی چھا کاروبار کوئے دل تا مون سازگار محول ندے تا بجوب اکلا سی پولا انگور لاہور توڑے تا بدا وانا مانے لاہور توڑے تا بدا سوات دا سوات میں وہ لاہور توڑے تا بدا وانا چلو دا لاہور توڑے دل تا بادا انگور پا دیش روپے در ناخلی پا 140 بیر تا پتا خرچوی ولے چستاخ پلے علاقہ خوارا دا پا غا تا کاروبار تا نپریر دی دل تا یہ بدماشان ساتلی دی اگر دا کاروباری کلکو نا پیسے پزورا خلی
مونږ ته دی وشي یار نامونه خو نشي اخیستې دغه چې د دوی په سټیجونو باندې کوم ناست خلک دي هغه خو ټول دغه غلطي چې د خلکو نه پیسې اخلي او خلک وژني او دلته یو خبره بله درته کوم بل ستا د کاروبار نه علاوه او کاروبار یې بیا څنګه بند کړی دی په واګه باندې چې څه کیږي کیږي د هغه به خلاصه وي استاد د پښتون کاروبار چې کله هغه وي بیا هره ورځ بیا بند کړی وي دا هغه دا پښتون کامونه درسره غوندي پروره خفه نه شي پښتون کام دا خبرې مزید نه مني دا کاروبار به مزید بند وي او بله خبره ستا مدنیات ستا په لاس کښې نه دي دا د پښتون ژغورنه ده یو مینټ دا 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 د پښتون ژغورنه دا د ده د صحت ژغورنه ده دا د ده جسم ژغورنه ده دا د ده د عزت ژغورنه ده دا د ده د مال ژغورنه ده دا د ده د مدنیات ژغورنه ده دا پښتون تحفظ دی دا به په هر صورت د خپل کام تحفظ کوي انشاءالله او بله خبره ما خو ویل دوی ځینې خلک راپورته کړي دي بیا خبره وکړي چې دوی مخکې چېرته وو آی آی ظالمانو تاسو ته شرم نه درځي زه خو خپل کم سه کم په غوښه وړوکی یم زما سره بل څوک دی علي وزیر دا د فاټا اول شهید د ده ورور و چې ترهاګرو خلاف ودرېدلی وو د کور یې دیرلس شهادت ورکړل او نن ته تپوس کوې چې دا مخشه چېرته وو ته دومره نا خبره یې راپاسې احتجاجونه کوې بیا ځینې خلک وایي چې دې علاقه ته د پی ټی ایم نه راځي مونږ علاقو عام اولس ته راځو ستا په شان بغیرته ته خو مونږ ورځو هم نه زما زړه خوږېږي زړه مې خوږېږي ځکه چې تاسو ناسته یو ستاسو ولړی هم زما په زړه کښې ډېر غه لري درد لري یوه خبره درته کوم دلته خبره کېږي چې که منظور غلطي وکړه دوکۍ وکړه بیا تاریخ نه کړي معاف دا زه در سره منم ما به تاسو نه معاف کوئ زه چې داسې لار باندې روان شم چې هغه پښتون کام پښتونوالي نه وي پکښې ما به خپل وجنه یو ما ته به اور راکوئ دا مې ستاسو ته اجازت دی مونږ د پر شاتګ کښتۍ سېځلي دي مونږ د پر شاتګ کښتۍ سېځلي دي دا دې خبرې ته دا نه کم کېږي هغه پرس او بیا او بیا یو آخری پیغام دی هغه ستاسو ته هر ځای به جلسه کېږي یو ځای به هم نه پاتې کېږي دوی ځای په ځای خلک پرشر کوي چې ما ته جلسه ورته وایي خلک نارې وایي چې زمونږ جلسه به کوی یار شرم نشته په شکل ډېر به شرمېدلی وای ستاسو زمونږ مطالبات چې کوم دي هغه لا نه دي پوره تر آخر ورک سړي پورې تر آخر بېګناه د عدالت نه لرې مړه شوي سړي انصاف شهید انصاف پورې به دا کاروان ولاړ وي او دا به په پوره دم و چم سره ځي او بیا هم تاسو ته یو داد درکوم چې دا تاسو یې چې د جلسې او د هغه کامیابوئ منسټر په سټیج کار نه شي چې مونږ ودرېږو ستاسو ته سلام کوم ستاسو ته مېړانه ته د خپل نن کردار اده کوئ خلک دغلی شي دا پښتون وژنه چې په کومه خاوره هم کېږي مونږ یې مخالفت کوو
مونږ یې غندنه کوو مونږ به مزاحمت کوو مونږ د دهشتګردۍ خلاف چې څوک هم جنګ کوي منی یې دهشتګرد چې څومره مړېږي په هغه باندې زموږ خوا نه بدېږي خو عام ولس سره د خیال کېږي که هغه په کندوز شي وي که چېرته وي عام ولس د خیال ساتل شي نور دی او عام ولس چې څوک هم وژني هغې مونږ غندنه کوو عام ولس هغه عام ولس وژنه دی چې چېرته هم کېږي مونږ د هغې مزمت هم کوو او مزاحمت هم کوو د هغې او بیا خبره مخشې به څه کوو دا کاروان خو روان دی دا کاروان روان دی دا د چا په لیبلو باندې د چا د هغه دارۍ په الزامونه نه ودرېږي او واده وي وار وي 22 تاریخ ته به دا د په ښار لاهور کې جلسه کېږي کالیا ته به چیلنج هغلته ورکوو 29 تاریخ ته به هغه خاوره چې د ظلم انتها پر شوې ده هغه خاوره هغه خاوره چې په هغه کښې د مظلومانو منډې او پلارونه تاسو ته په انتظار ناست دي هغه خاوره چې د هغې د پت او عزت او جسم او صحت خیال نه دی ساتل شوی بېدردي سره کړې ده 29 تاریخ ته به په سوات شه جلسه وي لارې او ګودرې به بند کوي په پښو بځو په پایده بځو ایپ لېخ پې بځو سیرې ګرېوان بځو که باران وي که ګرمي وي که څه شي زوبه بیا نه را ور وکړه چې هغه ځای چې ده په کوم ځای باندې ظلم کړی د په لاهور سے رد الفساد کړی د پښتنو خلاف مونږ رد الفساد جلسه کوو هلته د په سوات باندې رای راست ته پرشن کړی دی مونږ رای راست جلسه کوو هلته دا فساد پتا کې دی دا رای راست سیخل یار ته راتګ تا ته پکار دی مونږ په سیخل یار یو مونږ پر امن یو زمونږ لار انساني ده تویشی ستا لار ده تشدد ده زباد ده با پورا من لار ده او این انشاءالله په 22 تاریخ جلسه کښې به د بلې جلسې اعلان اورئ او په روژې نه اول به دا کار شروع وي روژه چونکې دوی خو روژو نه شي نه مونږ د خپل عبادت کوو مونږ د خپل عبادت ورته کوو او په روژې نه بس به بیا چېرته ځو وزیرستان رڼو په خپلو ړنګو کورونه مو بیا ګرځوم ټول پښتون به راځئ وزیرستان ته ټول پښتون به راځئ په وینو سور وزیرستان به ګورو تا خوند هم لاسونه چکی په وینو سور وزیرستان ته به ځو او تاسو به زه هغه تیګه ته ولړوم چې څلور کلول یو زلوی دوی سر ځنې پرېکو حلال یې کړو او نن هم په تیګه باندې وینه پراته ده او وینه ته چې لاس ورړې راسته پرې سور شي دا د شهیدانو وینه ده دا ته به مخامخ ورځو او په هغه تیګه به ودرېږو هلته به دی چلنج کوو دا ظلم به نه منو او بیا کراچۍ حیدرآباد چې هلته د پښتنو یې بېړۍ غر کوله هلته به راځو او بیا به انشاءالله په کراچۍ هم جلسه کوو یو ځل نورلی او نورې علاقې پاتې نی هغه ته به هم ځو او بیا یو غټه جلسه به په بنو کوو او لویې سو جرګې په پېښور کوو بیا به سم ګزار په ستمګر کوو او بیا به اسلام آباد ته ورځو بیا به اسلام آباد ته ورځو او اسلام آباد څه به داسې داسې نه وي دای به ماته انتندستو ګرم تېر کړی په دم اعتماد ختم شوی دی او چې کوم علاقو کښې دا لس کسان راوتلي وي چې دوی دن راځي هغه ته مونږ ورځو ټول پښتون به ورځي او که هلته
Special خانزمان صاحب نام چې ډېر هغه په مبارزه مبارزه کوي لاسونه ورته پور د سټیج نوم دا بخنه غواړو
स्टेज वगैरह चाहिए ना।